مبتسب د مهنګای خلاف 16 میاشت په ګورنمنت کې پاتې شو خو مهنګای ختم نه کړه د دې مهنګای وسوم زموار عمران خان دې پی ڈی ایم واپس کې نه راوځي کېدلې دا به تاسو یقین ساتلې وې چې نن به پاکستان ډیفالت شوی او نن به تا د پاکستان نه لاس اوس نه دې اوس نه دې ډیفالت پاکستان قوم مونږ لرا کوي سوار لسیټونه غواړي زمونږ نه د ټول ملک د مهنګای خاتمه غواړي زمونږ نه په ټول ملک اسلام نافذ کول اسلام وی چې په ګناه کې مل تطاون مکوي دا ایلیټ کلاس ګناه کې نو ستاسو په شان خلک کې وسره نو زموار نه اس پاکستان کې مډل کلاس خلکو ته شوق د سیاست مقنور کې همدغه اشرافیه راولي همدغه اشرافیه په خپل سرونو باندې مسلط کوي مولانا صاحب بیگانه بیان دی لیټیسټ چې مونږ د عمران خان خلاف د عدم اعتماد په حق کې زنو تاسو ته څنګه کاری دا سم مناسب سټېټمنټ چې عمران خان په جیل کې دی هغه ته اکسس نشي کېدلې کوم لوبي داسې دا چې هغه د عمران خان د سپورټ لپاره د پاکستان دشمن او د اسلام دشمن خلکو چې کوم دی نو د هغې انتخاب کوي د ټولو نه اول شروع د خپلو جرنیلانو نه وکړه جنرال فیض راټینګ کړه جنرال بجوا راټینګ سراج الحق صاحب ته پکې دی قوم ته مجرم دی ځکه هغه تا په دې اوبو خېژولی تم په دې جرم کې قصور واري اول د دې قوم نه اجتماعي معافي وغواړه منصوره کې د توبې چې کوم دی نو نوافل ادا کړه بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم قدرمنو کتونکو مفتی فضل غفور صاحب را سره یو پیر بیا په پروګرام کې ناشته د جمعیت علماء اسلام صوبائی جنرل سیکرټری دی او په دې روانو حالاتو سره خبرې کوم ډیر جوور نظر لري نو یو خاص انټرول نه پسې د ځان سره کینوم ځکه چې ضروری د دوی خبرې د دوی ناشته خبرې سره کومه ټول ناولو ته خپل پروګرام کې هرکلې مفتی صاحب تحریک یاد اعتماد وشو عمران خان صاحب چې دغه نه وزارت عظما هم لاړه پی ڈی ایم په گورنمنٹ کې راغی حالات بیا هم ډیر خراب دي مایوسی ده ډیر زیات جوړه مایوسی ده زموار شوک دی جی بسم الله الرحمن الرحیم حقیقت دا ده ډیر تباہ کن حالات دي د غریب د پاره خو د مخ کې راشي او اوسو په پوسټ په قیم په ضد کې راغلی ده او د ګرانۍ او د بجلی د بلونو هغه حالات صحت رسیدلی دی خو که تاسو ته یاد دي مولانا فضل الرحمن صاحب به یو خبره کوله چې په دې ملک باندې نوي نوي ازمیښتونه مه کوئ ورنه دا ملک به بیا د وسانې قابل نه شي د 2000 نه راواخله تر 2017 پورې په پاکستان کې تاسو د پټرولیم مصنوعات قیمتونه ګورئ نو دا د 50 نه راواخله تر 70 روپو پورې په دې منځ کې اوړي راوړي کله سې واکېدل کله کمېدل او بلکې د نواز شریف په دور کې 65 روپو ته هغوی چې کوم دی نو راکوس کړي وو په دغه وخت کې دا د پاکستان د خوشحالۍ د معاشي خوشحالۍ یو دور و چې پاکستان د G20 ممالکو فهرست ته ورننوتونکی وو او په 2030 کې ایشین ټایګرز چې کوم دی نو په هغې کې پاکستان شاملېدونکی وو دغه وخت کې بس یو رژیم راغی دلته خلق په هغه وخت کې چې په 107 روپۍ باندې ډالر وو او په 65 روپۍ باندې چې 55 روپۍ باندې چینی وه په 37 روپۍ باندې وړه وو او په 71 روپۍ باندې پټرول وو خلکو په پاکستان کې غوبل شروع کړو د نواز شریف د حکومت د خاتمې لپاره په هر ځای کې به یې نارې لګولې ګو نواز ګو او دلته جسټس ثاقب نثار شو دلته ورسره جنرال فیض او جنرال باجوا شو هلته چې کوم دی نو میډیا شوله دلته انټرنیشنل او نیشنل اسټبلشمنټ ټول په یو پیج شو صرف سزا یې دا ورکوله د هغې وخت حکومت ته چې پاکستان معاشي طور په ترقۍ روان و د چین په سی پیک په معاهداتو باندې یکدم هغه ترقۍ روکاو شوله او پایه چې کوم دی نو الټه تاوېدل د هغې شروع شو تر دې پورې چې سټیټ بینک آف پاکستان دا خرڅ کړلی شو نو اوس چې دا کوم حالات دي افټر شاکس دي تاسو افټر شاکس دي او دا زه نه وایم د پی ټی آی عمر ایوب صاحب هغه پریس کانفرنس وسوم په میډیا شته دی هغې ویلي چې پټرول به 310 روپو ته لیټر زی دلته یو تپوس کوم که نه تاسو دا وایي چې د هغې افټر شاکس دي په دې 16 میاشتو کې وزیر اعظم یا د دې مرکزي کابینې دومره اختیار هم نه و چې لږ ریلیف یې ورکړی وی تاسو څه ریلیف ریلیف به د کوم ځای نه ورکوي پوره ریلیف چې ته ورکې نو ته به څه د IMF متبادل الټرنیټ سورس ګورې متبادل که نه نو متبادل سورس تا سره فرینډ کنټریز دي فرینډ کنټریز چې څومره دي چاینا
په پاکستان اعتماد نکوم زه سر د آی پی پی چې کوم دی کنه آی پی پی په پاکستان باندې مسلط شوی خلک دا وایي چې یو داسې سیس دي چې مونږه غیر کړی او دغه مرکزی حکومت د پی ډی ایم د آی پی پی سره د معاهده چې دی عمران خان ډالر 148 باندې دا غو سره خبره کړې و د دې آی پی پی نه د خلاصېدو پی ډی ایم انیشیټیو اغسته آی پی پی نه به ته اله خلاصېږي چې کله تا سره الټرنیټ د جنریټر جنریټنګ اف پاورز دا غي تاسو سره متبادل سره سورس خو وکنه ته ډیمونه نو د ډیمونو په نوم باندې صاحب نثار قوم نه پیسې راغونډ کړل سره د ډیم نه وتختیدل اوس پته نشته چې په کومه دنیا کې ستاوي هم زستا سره اگریم ستاسو سره سر 100 پیسې د اگریم دا ټوله خبره منم پی ډی ایم سو کړو ولې راتل شي پی ډی ایم دا وکړل چې کم اس کم د فرندز کنټریز او د غیر اعتماد هغه بحال کو اوس چې کوم صورتحال سیناریو روانه ده نو د امریکای یا د ای ایم ایف متبادل چې کوم سیکنډ چې کوم د نو پاور د په دنیا کې چې هغه د چین په صورت کې دی د رشیا په صورت کې دی یو ای او د سعودي عرب په صورت کې دی تاسو باوریدل چې زموږ د ارمی چیف اوس په خپل په دې حالاتو کې هغه فرنٹ تر اغله دی نو د 100 بلین ډالرز پورې چې کوم دی نو هغه وی چې فارن انویسټمنټ دلته روان دی او داسې یک دم نکی ګور چې تکله د یو ملک د هغه د 70 ساله پالیسو ته بریک ولګي ګور د چین سره د پاکستان د دوستۍ 70 ساله تاریخ او ریکارډو چې یک دم ته هغه ته بریک ولګي او تا د چین سره کړي معاهدات د هغه سیکرټ ډاکومنټس ته رزاق داوود رواخلی او هغه الته چې کوم دینو امریکای ته حواله کی هغه آی ایم ایف ته حواله کی چین به د پاکستان په باره کې څه تاثر لري چې ته زما سره کړي معاهدات زما ستا د رازداري خبرې زما دشمن ته ته اوټ کې او سیکریسی ته اغله ورکې او دلته په ما باندې ته کټ لګې زما د سی پیک چې کوم انویسټمنټ دغه تر وکاوې نو داس یک دم چرته هم نشو کېدلی چې د الدین کا چراغ د اوسم زه تاسو ته وایم ګورې کو دا کیر ټیکر ګورنمنټ ته یا کو د دین وروستو بل ګورنمنټ راځي نو دا حالات دا نارمل کول دا ګوره دا آبادی چې کیږي کنه دا ونه چې لویږي نو دا په 10-15 سال کې لوی شي خو چې کله کټ کیږي نو په 10-15 منټ کې کټ کیږي یو کار خو کول شو سر یو کار خو کول شو کنه د وزیر اعظم ثواب دی د اختیار خدا و کنه چې د وزیرانو خرچه کم کی پروتوکولز کم کی د بیوروکریټس باندې لګ کارو کی اخو مونږ شو چې پښول اغه کې خو اغه س انیشیټو اغستې وو خو اسې تاسو د خبره ته سوچ کوی چې لکه د 25,000 ارب روپو قرضه 52,000 ارب روپو ته عمران خان سه په درې کاله کې ورورسوله نو د هغې هغه ریکوري بیا د هغې هغه بمای سود واپسی او بیا لکه چې د آی ایم ایف سره کوم کړي معاهدات دي د هغې معاهداتو نه خو دا سټیټ انکار نشي کولی نه دا خپل وزیر ته خو دا ویل شي که نه چې پروتوکول دی کم که خرچې دی کم که دا اکسټرا بیلونه چې تا فری یونټ استعمالی دا نه ختم کړه دا خو یې مون دا د پاکستان بدقسمتي ده په پاکستان کې مډل کلاس خلکو ته څوک د سیاست موقه نه ورکوي همدغه اشرافیه راولي همدغه اشرافیه په خپلو سرونو باندې مسلط کوي نو یوازې دا نه کو کم اشرافیه په هغې کې د دې دا څومره چې دا پارټیانې دي د دې د الیټ کلاس خلق چې څومره د پیپل پارټي مسلم لیگ نو کې بشمول پی ډی ایم دا دغه کوم چې دا د پاکستان د قوم دا دغه یو غلط سوچ دی چې مډل کلاس خلق اغه چرته هم په بره باندې پر خودلو ته اغه نه پریګدي او چې راولیوم دغه چودریان راولی دغه نوابان پسند کې به نواب وي او په دغه کې به چې کم دینو چودری په پنجاب کې په دې ځای کې او تاسو کوم مولانا صاحب بیگانی بیان دی لیټیسټ چې موږ د پیټ پاکستان عمران خان خلاف د عدم اعتماد په حق کې زنوم ٹھیک تا په حق کې نو متبادل دا خیال نن په خبر کې دی چې د پاکستان پیپل پارټي نه د بلندر شوه دی چې عدم اعتماد راوړې دی سر دا تاسو ته څنګه کاری دا سم مناسب سټیټمنټ دی نه هغه دا څه په نو د فل فور انتخاباتو کولو په حق کې جمعیت علما اسلام دا موقف او چې تاسو دا څنګه دغه حکومت ختم شي نو فل فور تاسو انتخابات وکړي پیدا غوي ولې ومن نو اغي ظاهر خبره په میجارټي کې او سمون سره د ایلیټ کلاس ته خو مونږه پښ ورکو کنه پښ ودا تاسو ورکو پاکستان قوم مونږ لرا کوي سوار لسیټونه او غواړي زمونږ نه د ټول ملک د مهنګای خاتمه غواړي زمونږ نه په ټول ملک اسلام نافذ کول نو ګوره چې په 342 رکنی ایوان کې ما سره لس ممبران نو دا 332 زما سره مقابل کې دي کنه خدا د پی ډی ایم وي خدا د هر چا وي نو ظاهره خبره ده چې فیصلو به بیا د اغي د جمهوریت ته میجارټي د میجارټي ته بیا چې کوم دینو انر ملاوي نو چې کله میجارټي د پی ایم ایل ان سره وا میجارټي د پیپلز پارټي سره وا
خام خواب چې د پی ڈی ایم دنه کومې فیصلې دي بیا په هغه کې داغي هغه رائے ته زیات به هغه خو ډېرې غلطې فیصلې کړې دي کنه تاسو مو چې لیډ کلاس تم د دې کې تاسو سر ذمہوار شوې مونږ خو همیشه د پاره د دغه خلقو د دغه پاټو خلاف سټرګل کړی دی ګوره په یو الیکشن کې هم روان الیکشن کې یو نوم زتا استوې چې مونږ دا واضح کړی دی چې پی ڈی ایم انتخابی اتحاد نه دی د دې مطلب دا دی چې د جمعیت او د مسلم لیگ ټاکرا برازي د جمعیت او د پیپلز پارټي ټاکرا برازي ریسنتلی دا اوس پسند کې چې انتخابات شو زمونږ د پیپلز پارټي ټاکرا رااله اوس په بلوچستان کې انتخابات شو زمونږ د مسلم لیگ ټاکرا پکې رااله خپل پارټي دا خپل یو منشور لرو ها د وقتی موروزی حالاتو تحت د یو په نسبت باندې د بل سره چې کم دینو په ترجیحاتو باندې اتحادونه دا عارضي تور وي دا مستقل نه وي مونږ همیشه د پاره دغه اشرافیه مخالفت کړی دغه الیټ کلاس خلاف مونږ الیکشن لړاو زان پوی کوم کنا اسلام وی چې په ګنا کې ملتب تعاون مکوي دا الیټ کلاس ګنا کې نو ستاسو په شان خلک کې وسره نو ذمہوار نه یې سر مونږ د خپل وس او د بیسات مطابق د اصلاح احوال د پاره د خپل وس او د بیسات مطابق مونږ کوشش کړی دی خو داسې نشي کېدلی چې ګوره دغه خلق چې د ممبرو ته او د اسمبلۍ ته رسېدلي خو د عوامو رسولي دي کنه د قوم رسولي دي کنه لکه تاسو وګورئ په دې 2018 کې جمعیت څومره ووټ اخیستی دی او مسلم لیگ څومره ووټ اخیستی دی او پیپلز پارټۍ څومره ووټ اخیستی دی نو اوس چې هغه خلقو کوم مشران منتخب کړل زه خو وقتی او عارضي طور چې کوم دی نو د انتخابي اتحاد په صورت کې یا د حکومتي اتحاد په صورت کې ملګری شوم خو ما به پې د یو غټ نقصان نه د بچ کېدلو دپاره وړوکي نقصان ته خامخا تن کې ښودلی ځکه کو فرض کا پی ډی ایم آپس کې نه را یو ځای کېدلی دا به تاسو یقین ساتلی وی چې نن به پاکستان ډیفالټ شوی او نن به تا د پاکستان نه لاس اوس نه دی ډیفالټ الحمدلله د ډیفالټ کېدلو نه بچ شو غریب ډیفالټ شو سټیټ چې کم دی نو دا د ډیفالټ کېدلو نه بچ شو خو یو ډېر لوی خطرناک ګیم روانو ګوره چې زموږ د ادارو په آپس کې د جنګولو گروپنگ پای کې روانو د پاکستان چې کوم بالکل اخیری فائنل چې کوم دغه د دفاعي قوت دی د غی په آپس کې د گروپنگ یو ډیر لوی خطرناک منصوبه یو خطرناک گیم روانو او دا نه چې کوم سازشونه او کوم عناصر د عمران خان په شا ولاړو هغه اوس قلار شوی دی دا چرتم نه ده اوس ریسنتلی هفته مخکې چې دا کوم د عمران خان د پاره په عالمی عدالت کې د وکالت د پاره د چا انتخاب شوی او هغه جیفری رابرټسن تاسو به پیژنئ چې دا د ډیوټي چیمبر اف لا دا د هغې چې کوم دی نو د کلب ممبر دی دا سړی د جیفری د همیشه د پاره د پاکستان په انټي سټیټ چې کوم دی نو دغه کې د حمایت کړی دی خو هغه د انډیا سره یې خو هغه د افغان انډیا سره په هغه وخت کې خو هغه د اسرائیلو سره د پاکستان او بیا د اسلام خلاف ګوره د سلمان رشدي وکالت یې کړی دی سلمان رشدي هغه سړی دی چې هغه د شیطانیک ورسس په نوم باندې چې کوم دی نو هغې یو دغه کړی و د قرآن کریم آیتونو ته نسبت کړی و دا شیطانیک ورسس چې دا شیطانی آیتونه دي استغفر الله العظیم د داسې خلقو چې کوم دی نو معاونت نن خو عمران خان په جیل کې دی اسې د پاکستان د قوم له یو سوچ نه دی په کار چې عمران خان په جیل کې دی هغه ته اکسس نشي کېدلی کومه لوبي داسې ده چې هغه د عمران خان د سپورټ لپاره د پاکستان دشمن او د اسلام دشمنه خلقو چې کوم دی نو د هغې انتخاب کوي دا ټولې خبرې زه منم خو لیمین چې دی هغه خدا وایي چې مفتي صاحب د مهنګایۍ خلاف اوس 16 میاشت په ګورمنټ کې پاتې شو خو مهنګایۍ ختمه نه کړه د دې مهنګایۍ اوس هم ذمهوار عمران خان دی چې بس دا راته هغه موحدات دي کوم موحدات چې عمران خان د ایم ایف سره کړي وو او په هغې موحداتو کې لیکلي وو چې بجلی به دا به چې کوم دی نو 90 روپۍ یونټ ته رسیږي او پټرول به 310 روپۍ لیټر ته کم از کم رسیږي دا هغه موحدات دي اوس هم مینټین دی چې تر څو وخته پورې مینټین وي نو چې چا موحده کړې ده هغه پکې ګرم دی هغه پکې ذمهوار دی هغه پکې قصوروار دی ظاهره خبره ده چې تر څو پورې متبادل ریسورسز د پاکستان دپاره د ایم ایف په ځای باندې دا فراهم شوي نه دي دا حالات به همدغه شان دی دا به روان اخیری تپوس کوم جی په سوشل میډیا مونږ وینو چې پاکستان آرمی چیپ چې کم د آرمی چیپ دی هغه متحرک دی خلک دا وی د کریز نه راوتې دی او د مافیا خلاف په جنگ دی فرض کدا جنگ پر ریښه غه کې د کرپشن خلاف د لوټ شوی دولت خلاف را خو خلاف ریکور کولو خلاف تاسو یې په حق بالکل مونږ په حق یو مونږ خوایو د پاکستان د پاره یو مسیحا پکار اوس دا تپوس کوم سر چې تاسو دغه په حق کې نو دا کار سیاستدان ولې نه کی سیاستدانونه کې خپل کمزوري دي دا منه بالکل من نشي کولی دا بالکل نشي کولی یو سړی ته چې پخپله باندې هغه په غاړه کې چې کوم دی نو دغه پروت وي نو هغه به د بل احتساب سه وکړي خو یو خبره زه کوم
په دې کې یو خبره داده چې اغوی په خپل انټرویو کې د یو سلور سیاستدانانو نمونه اخیستلې دي چې کوم بازګشت کوي کنه چې په هغه کې یو اسد عمر دی، پرویز خټک دی، او په هغه کې چې کوم دی نو اسد قیصر دی، او یو بل کس دی پکې. نو زه دا وایم چې ګوره اکراس دی بورډ احتساب پکار دی. جرنل صاحب د ټولو نه اول شروع د خپلو جرنیلانو نه وکړه، جنرال فیض راټینګ کا، جنرال بجوا راټینګ کا، جزیرې چې کوم په بهر ملکونو کې اخیستل شوي دا د دې قوم د دې بچو وینې زوی، دا احتساب اکراس دی بورډ وکړه. یوازې سیاستدان نه، سیاستدان چې کله هم کرپشن کړی دی دا یې د یوې ادارې په سپورټ باندې به کړی، خامخا به داسې شوي. نن چې ته پرویز خټک بچ کې د بلین ټری نه، نن چې د بی آر ټی نه ته پرویز خټک بچ کې، نن چې ته محمود خان بچ کې د ملم جبه سکینډل نه، دا د دې قوم پیسه نه وه چې په ملم جبه کې ګوره د سړي زړه خوږ شي. دا زموږ وطن دی، دا زموږ ملک دی. په ملم جبه سکینډل کې تاسو د دې تحقیقاتو ته لږ لاړ شئ. 5 ایکړ ځمکه صرف دا الاوډ ده چې دا فارسټ چې کوم دی نو دوی ته پولیس باندې ورکي. د 5 ایکړ په ځای باندې 275 ایکړ ځمکه دای چې کوم دی نو پولیس باندې ورکړې ده. او لیز څومره دی؟ 40,000 روپۍ پر ایئر. 40,000 روپۍ دا 275 ایکړ ځمکه سالانه په 40,000 روپۍ باندې پولیس ورکړلې شوې ده. اسې تاسو سوچ کوئ دا خو په ګینټه کې تاسو ملم جبې ته وتلی یې، او ټورسټ سپاٹ دی، فارن ټورز ورته راځي، هغه خو په ګینټه کې 40,000 روپۍ جوړي. نو دا به په ورځ کې 100 روپۍ جوړي، دا به په هفته کې 100 روپۍ جوړي. په دې کې څوک انوال دي؟ دا کنټریکټ د چا سره دی؟ دا د 100 کالو کنټریکټ دی. په دې کې د پی ٹی آئی یو سینیٹر انوال دی، په دې کې د پی ٹی آئی یو زوړ سی ایم انوال دی، په دې کې د پی ٹی آئی یو ایکس چې کوم دی نو صوبائی وزیر انوال دی. دا د دریو کسانو چې دا نو اوس ګوره چې دا دومره بې درېغ زما د دې صوبې وسایل چا الوټل، نو ته به هغه صرف په دې معاف کړې چې ته د دغې پاټۍ نه دې بلې پاټۍ ته راشه. نو ګوره حافظ صاحب، عاصم منیر صاحب، مونږ دا وایو اکراس دی بورډ احتساب پکار دی. ثاقب نثار راټینګ کا، تا چې د دې ملک د معیشت بیړه غرقه کړله صرف په دې وجه باندې ته یو چیف یو پرایم منسٹر چې کوم دی نو هغه ته ډسکوالیفای کې چې تا د خپل زوی نه په دې کمپنۍ کې تنخواه نه ده اخیستې، یا هغه تنخواه تا په خپل ایسټس کې مینشن کړې نه ده. نو خزرا شه زستا ایسټس لږ ګورمه چې ستا ایسټس څه دي. د دې ملک د بچی بچی نه چې تا د ډیم په نوم باندې فنډ راغونډ کړو هغه تاسو کو ته تا چرته وړو. نو ګوره د جج احتساب وکړه، د جرنیل احتساب وکړه، او ستا سره په دې صحافیانو کې په دې جرنلیسټ کې داسې قسم خلق دی چې هغوی چې کوم دی نو هم په دې دغه کې دنده کې ککړ دي، د هغې لږ غوندې ایسټس وګوره کنه چې د کوم صحافي د نن نه 40 کاله مخکې څومره ایسټس و، اوس څومره ایسټس دي. نو ګوره دا 3 جیس چې کوم دي کنه، چې یو جنرل دی، یو جرنلیسټ دی، او یو په هغې کې چې کوم دی نو جج دی. نو دا کم از کم دا ته د دې ټولو اکراس دی بورډ احتساب وکړه، سیاستدان په کوم انوال کا، بے رحم احتساب وکړه. زه الحمدلله د خپل جماعت په حواله دا خبره د فخر په طور باندې ویلی شم. زما جماعت یا زما د جماعت قیادت په خپل تیر شپې په شپږ او یا کال سیاست کې الحمدلله نه د هغې چرته په فارن فنډنګ کې نوم شته دی، نه د هغې په یو سکینډل کې نوم شته دی، نه د هغې چرته په یو آفشور کمپنۍ کې څه نوم راغلی دی، نه د هغې په یو بل سیز کې نوم راغلی دی. الحمدلله زه په هغې باندې مطمئن. دا خیری لنډ جواب به راکوی جی. پروګرام وکت شو جماعت اسلامي د درنو اعلان کړی دی که نه، د بلونو خلاف کوم اوور بلینګ دی، کوم د بجلی یونټ ګران شوی دی. ممکن ده چې د دې ولس لپاره تاسو هم احتجاج اعلان وکړئ چې داسې ظلم دی دا مک مونږ په خپله باندې زموږ جماعت د هغې خلاف احتجاج کړی دی. او تاسو په کتلي زه اسې یو تپوس کوم د یو طالب العلم په حیثیت باندې. سراج الحق صاحب د یو ډېر لوی اسلامي او د یو سیاسي ګوند مشر دی. سراج الحق صاحب د گورنر هاوسونو مخې ته چې احتجاج کې، نو د IMF سره دا کمیټمنټس او دا معاهدات کوم گورنر کړي دي؟ ته خو سوچ او فکر لرې دا اور بلینګ چې راځي نو دا په دې بلونو کې دا اضافي ټیکسونه دا خو د IMF شرایطو دي کنه. کوم گورنر د IMF سره کمیټمنټ کړی دی؟ آیا دا احتجاج دا د دې پرزیدنت هاوس مخ ته نه دی پکار چې عارف الوی صاحب؟ تاسو اختلاف سره په دې دی چې د گورنر مخ ته تا پټۍ د IMF سره ډیلینګ کو او د هغې ډیلینګ د وجې نه په بلونو کې اضافه راغلی ده صاحب. دا احتجاج دا کم از کم د ثاقب نثار او د دغې جنرال فیض او د دغې ټایپ خلقو د هغې د کورونو مخې ته هغه وخت کې رژیم چینج په 2018 کې چا کو
چې ټوټل سیستم د نادر دای چې کم دنو بلاک کړو الیکشن کمشنر په هغه وخت کې سوکو هغه خلق په دې سیس کې قصوروار دي د غي د وجن نن سبا په دې ملک تباهالي روانه ده صحیح زې او پیژنه مطلب کو ال د زینو بیا به تاسو سپورټ کوي نه ته گورنر اوسته لاړې کم گورنر هغه د دې موجوده حالات چې کم دنو د غي قصوروار د غي ذمہ دار دی لکه ته خو یو سنجیده سړی د قوم ته خو یو سنجیده سوچ ورکا د گورنر په اور بلینګ کې سکردار دی زه چلو دارته وایا د قانون سازی کولای شي د اسمبلی کې چې دا د ائی ایم ایف خرسیدل په ائی ایم ایف ماي د سٹیټ بینک خرسیدل وبدې کې کم گورنرین والو سراج الله صاحب ها یو ګیله ضرور لرم چې کوم عمران خان صاحب د لاسه د پاکستان معیشت تباه شو داغه د پاره دا صبح لانچنګ پیډ په تور استعمال شول د 13 تر 18 پورې سراج الله صاحب طبقه دې قوم ته مجرم یې زکه غطا په دی وګو خېجولې کو فارن فاندینګ کې بیرون دنیا غته پیسې ورکړې و نو تا ورته ووټ ورکړې و تا د خپل ووټ په بنیاد باندې غته دلته حکومت حواله کړې ده تم په دې جرم کې قصور واري اول د دې قوم نه اجتماعي معافي وغواړه منصوره کې د توبې چې کم دینو نوافل ادا کا او بیا د اغه نو ورستو خپل ځان ته چې کم دینو ګوتو ونسې چې مان په دې کې د جرم کې غلطي شوې ده آی ایم ایف سره چې دا کوم کمټمنټس کېدل پدې کې زه هم تر صحه ده پورې چې کم دینو قصور واري نو تزه د گورنر پنجاب او د کی پی کی او د بلوچستان او د سند نو آیا ته